د عبدالعلیم مزاری پر لین غونډې پر لپسې بریدونه د برید یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبله واړوله. در اون زمان آوان در اطراف مسلح میخورد و سخنرانی خاتمه یافت. استاد محقق گفتن که شما میتونن که خود بکشن که اصل هدف خود مسلح را قرار گرفتن. در کابل پا ورستی برید غبرگونونه. محمد محقق وی در برید یا حکومت کرده او یا هم در حکومت ضعف ده. اینا همه برمیگرده یا به ضعف دولت یا به هماهنگی و تبانی دولت با یک چون حلقاتی که در شرایط حساسی از اونا به حیث یک وسیله استفاده کنه علی رقیبای سیاسی دو. اولاد رهگر و پا استفاده در پاکستان اقرار. پرویز مشرف وی جایش محمد دوی پر هند بریدون لپار کاراوله. دا سلام په وړاندې کولو سره د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. په کابل کې د عبدالعلی مزاری پر تلین غونډې برید کې ګڼو کسانو ته مرګ ژوبله واوښته. پر دې غونډه چې د پخواني ولسمشر حامد کرزي او اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله په ګډون ګڼو سیاسي مشرانو پکې ګډون کړی و، لیوکورا پر لپسې هاوان مرمۍ وار شولې او د غونډې برخوالې له سیمې نه وتلو ته اړ کړل. د کورنیو چارو وزارت وایي چې د دغه برید په تړاو یو تن نیولی دی. د مسلسلو مرمیو بریدونو هغه غونډه ګډوډه کړه چې یو شمېر افغان سیاستوالو پکې د حزب وحدت د پخواني مشر عبدالعلی مزاری تلین نمانځه. پنځو کسانو د قلعه ایاز سیمې له یوې ودانۍ پر هغه ځای هوان مرمۍ وارولې چې د پخواني ولسمشر حامد کرزي او اجرایه رئیس عبدالله په ګډون پکې ګڼو سیاسي مشرانو او د ولسمشرۍ ټاکنو نماندانو ګډون کړی و. له چاودنو سره هم مهاله سیاسي څېرې هڅه کوي خلکو ته قناعت ورکړي چې ګواکې ستونزه نشته، خو غونډه د ګڼو چاودنو له امله وپاشل شوه. آرام باشن، انفجار در نقطه دور است. از پیپیس هم خواهش میکنم که مردم مزاحم نباشن، مردم در مجلس بشینن. از ساحه دور بوده بگیم. خب در یک ساحه دور یک انفجار صورت گرفته، اما حتما مردم بیگانه هم مورد هدف قرار گرفته. دوستا همگیتان به جایتان تشریف داشته باشین، حوادث در مناطق دور است، کلیتان در مجلس تشریف داشته باشین، پراگنده شدن شما خطر ایجاد میکنه. بریدگر هڅه کوي هغه لار پنخه کړي چې ولسمشر د ټاکنو ته نوماندان او پخوانی چارواکي پرې د وتلو هڅه کوي. په څو شیبو کې د غونډې په زرګونو برخوال د ځان ژغورنې په هدف غونډه پرېږدي، خو بریدونه لا هم دوام لري. له چاودنې وروسته ځینې هغه کسان چې په یادو بریدونو کې مرګ ژوبله ورته اوښتې روغتون ته راوړل شوي دي. دوی وایي چې بریدګر هڅه کوله د سیاسي مشرانو د وتلو لار پنخه کړي. رهبران حرکت کرد، ما ممزی در خصوصي آره در رهبران همینج وخت حرکت کړي. استاد دکتر عبدالله پشت سر بود، استاد محقق هم وخت حرکت کړي. پاک اسکرام حرکت کرد د پالوی از بود دمی قد مترا رستیم اینجی گلی آوان آمات خورد دمی دیست از ما خیلی زخم کم بود، ورختا شدم. آوان در اطراف مسلح میخورد و سخنرانی خاتمه یافت. استاد محقق گفتن که شما میتونین که خود بکشن که اصل هدف خود مسلح را قرار گرفته. د استقلال روختون مسئولان وای چې د یاد پیخی ځینی ټپیان او وجل شوی ورودل شوی چې د ښځو او ماشومانو په شمول یې تعداد شلو تنو ته رسیږي. امروز متاسفانه به تعداد 17 نفر مجروحین به شفاخانه استقلال انتقال داده شد که از این جمله 3 طفل است و یک خانم، و متاسفانه که یک شهید هم داریم. در مجموع وضع عمومی مجروحین خوب است. کرونا چار وزارت وای چې د بریدون د هوان په ذریعه د کابل کار لاتمی حوزې تر سره کیدل او د برید پر مهال یې ځای پنخه او د کوارډینات مسولینی ولای دی. په کابل کې د مزاری پر تلین غونډه برید کې ولسمشر زو ټاکنو ته نوماند عبداللطیف فدرام او د کابل پخوانی والی عبدالجبار تقوا هم ټپی شوی دی. په کابل کې د مزاری پر تلین غونډه د غبرید داس محل تر سره کیږي
چې په یاد غونډه کې د اصول او اعتدال په نامه د انتخاباتي ټیم اکثریت غړو او د ولسمشرۍ نمایندانو برخه درلوده. په ورته وخت کې د غبرید په کور دننه له جدي او پراخو غبرګونونو سره مخ شوی. د حزب وحدت ګوند مشر محمد محقق د غبرید د پښتنې وړ بولي او وایي چې د غبرید یا د حکومت د ضعف له امله شوی او یا هم په خپله حکومت پکې مستقیما لاس لري. حامد کرزی د غبرید غندلی او دای د بیګانه عناصرو او د افغانانو د ملي وحدت د دښمنانو کار بللی. د جمعیت اسلامي اجرایه رئیس عطا محمد نور د غبرید د سولې او اعتدال پر ټیم برید بولي او وایي دا په حکومت کې له مشخصو کړیو پرته د بل چا کار نشي کیدی. خو ولسمشر یې معنی د غبرید غندلی او دا یو تروریستي او د اسلامي ارزښتونو خلاف عمل بللی. په کابل کې د عبدالعلي مزاری پر ټرین غونډې برید چې ګڼ شمېر افغان سیاستوالو پکې ګډون کړی و د سیاسي مشرانو جدي غبرګونونه یې راپارولي دي. تر برید څو ساعته وروسته د مراسمو تنظیموونکی او د خلکو د وحدت ګوند مشر محمد محقق په یو خبري ناسته کې راڅرګند شو او د دې پېښې په تړاو یې خپل غبرګون وښود. محقق دا پېښه تروریستي او د پوښتنې وړ بولي. چطور میتانه کې تر حوادث در شهر کابل رخ بده؟ اون هم حادثه‌ای که اونا با اطمینان نیم ساعت هدف قرار بدن یک مجلس را. محمد محقق تنگار کوي چې دا حمله یا د حکومت د ضعف له امله رامنځته شوی او یا هم حکومت غواړي له ورته بریدونو نه د خپلو سیاسي رقیبانو خلاف ابزاري استفاده وکړي. اینا همه برمیگرده یا به ضعف دولت یا به هماهنگی و تبانی دولت با یک چنین حلقاتی که در شرایط حساسی از اونا به حیث یک وسیله استفاده کنه علی رقیبای سیاسی. اظهارات آقای محقق مایه تاسف عمیق است و توهین به نیروی امنیتی و دفاعی کشور و نظام جمهوری اسلامی افغانستان است و توهین به مردم افغانستان است. هر هدایی را که آقای محقق داره مردم افغانستان انتظار از این دارند که همین جرأت اخلاقی را داشته باشند تا اسناد و ثبوت بر مردم افغانستان ارائه کنند. هموطنان عزیز، لدی سره د سولې او اعتدال انتخاباتي ټکټ نومان حنیف اتمر چې په دغه برید کې اته تنه ساتونکو ټپیان شوی له حکومت غواړي چې د یو بې طرفه او مسلکي ټیم له لوري دغه پیښه وڅېړي. سره حکومت صدا میکنم کې حمله نابخشودنی باید په صورت دقیق مورد بررسی قرار بگیره. یک تیم مسلکی و بی طرف باید ایره بررسی بکنه. باید پیدا کنیم که دشمن وطن چطور به طور اطلاعات دقیق دستیافت. په خوانی ولسمشر حامد کرزی د خبرپاڼې په خبرولو سره ویلي چې دا برید د بیگانه عناصرو او د افغانانو د ملي وحدت دښمنانو له لوري ترسره شوی دی. دغه پیښه د بیگانه عناصرو او د افغانانو د ملي وحدت د دښمنانو کار دی. موږ د افغانستان خلک له شک پرته سولې ته چې د افغانستان د ټولو خلکو هیله ده رسیږو. د جمعیت ګوند اجرایه رئیس عطا محمد نور او محمد یونس قانونی په شمول یو شمېر نورو سیاسي چېرو هم د دې پېښې په تړاو غبرګونونه ښودلي. عطا محمد نور دا برید پلان شوې توطیه بولي. دا د سولې او اعتدال ټیم او سیاسي رهبرانو خلاف توطیه وه. د دغه برید زمینه برابرونکي د حکومت له داخل نه له مشخصو کړیو پرته بل څوک نه دي. یک حادثه خطرناک بود، عملات هاونی و با دقت انتخاب شده بود، اما فضل خدا بخیر سپری شد و همه مجروحین شفای عاجل استدعا می کنم. در قرن در طول هزون اهمیت دلود یا اهمیت داود چی دلتا اغا مطرح کندیدن فکر کم دی اغا امده کندنو که یو کس دو کس کنوی رغلی نور طول دلتو دی زوینه دا مهم مغنده. بله خبره دلتا داود چی کسان چی مسکاو غونډې ته ورغلي وو د سولې په باره کې ښه پرمختګونه کړي وو، خلک دلته وو. بله مسله د ملي یووالي لپاره هم داسې یو غونډه وه چې داسې محافلو سره باید ډېر زیات احتیاط وشي. خو له دې ټولو سره کورنۍ چارو وزارت وایي چې د دې برید یو تن تراهې نیولی او د نورو کسانو د نیولو په تړاو یې هم عملیات روان دي. پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي هیله لري چې دا بین الافغانی مذاکراتو په چوکاټ کې د حکومت او طالبانو ترمنځ خبري پیل شي. حامد کرزی چې د عبدالعلي مزاری څلرشتمې ترین غونډې ته خبري کولې ویل چې
د سولې په برخه کې د متحده ایالاتو لورستي هڅو په شدت ملاتړ کوي او هیله لري چې دغه مذاکرات د تلپاتې او دایمي سولې د ټینګښت سبب شي. په ورته وخت کې په دې غونډه کې یو شمیر افغان سیاستوالو تر انتخاباتو مخکې د سولې پر ټینګښت ټینګار وکړ، خو د حکومت اجرایه رئیس وایي د جنگ مسؤول هغوی دي چې پر جګړې ټینګار کوي. رئیس جمهور دې ځای کې د وحدت اسلامي ګوند پخوانی مشر عبدالعلي مزاری څلور وشتم تنین منځنه په هدف جوړ شوې غونډه کې د پخوانی ولسمشر حامد کرزي په شمول ګڼو افغان سیاستوالو برخه اخیستې. د مراسمو ته پخوانی ولسمشر حامد کرزي د خبرو پر مهال په افغانستان کې پر تلپاتې سولې ټینګار وکړ او زیاته یې کړه چې هیله لري څو د بین الافغاني مذاکرات په چوکاټ کې د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې پیل شي. امیدوار استیم کې په زودترین فرصت در چوکات مذاکرات بین الافغانی، بین تحریک طالب اسلامی طالبا و حکومت افغانستان مذاکرات آغاز شد، تا ما مردم افغانستان از طریق این مذاکره و مذاکرات همه شمول که در تمام مردم افغانستان گوشه و کنار افغانستان هر فکر، هر ذهنیت و هر قشر اجتماعی افغانستان حضور داشته باشه، به صلح پایدار که آرزوی دیرین ملت افغانستان است برسیم. د افغانستان پخوانی ولسمشر همدراز وای چې د سولې په تړاو د متحده ایالاتو له وروستیو هلو ځلو ملاتړ کوي، خو هیله لري چې د سولې په تړاو له رامنځته شوي فرصت نه سمه استفاده وشي. حامد کرزی په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو راتلونکي ناستې ته هیله کوي او وایي چې دغه مذاکرات به د تلپاتې سولې د ټینګښت سبب شي. امیدوار هستیم که مذاکرات که در آینده در پیشروی داریم و در مملکت قطر در پایتخت دوحه‌شان برگزار میشه با ترتیبات بسیار عالی و خوب همه مردم افغانستان از طریق نمایندگی درست و کامل به اونجا رفته باشیم و مذاکرات خود را با طالبها به جای برسانیم که در او صلح پایدار، صلح باعزت با افغانستان صاحب حاکمیت ملی، صاحب استقلال و رو به ترقی به پیش بره. از مذاکرات دولت ایالات متحده آمریکا و طالبان حمایت کرده، ولی اصرار میکنه که رای اصلی رسیدن به صلح مذاکرات همشمول بین الافغانی است. منظور ما از همه شمول بودن مذاکرات همچنان تاکید بر اشتراک دولت جمهوری اسلامی افغانستان در این مذاکرات است. په ورته مهال د دې غونډې یو شمیر برخوال تر انتخاباتو مخکې پر سولې ټینګار کوي او وایي چې تر ټاکنو مخکې سوله همه شموله انتخاباتو ته فرصت برابروي. خو د حکومت اجرایه رئیس وایي چې د سولې له هڅو ملاتړ کوي، خو د جنگ مسؤلیت د هغوی پر غاړه ده چې د جګړې پر دوام ټینګار لري. ما آرزو داریم که اگر قبل از انتخابات صلح با طالبان صورت بگیرد، طالبان هم در انتخابات اشتراک کنند، در اون صورت انشاءالله صلح صلح پایدار خواهد بود. امروز باز هم باور به این دارم که مسئولیت جنگ با عهده کسایی است که اصرار به ادامه جنگ دارند. زمینه مساعد شده برای گفتگو، آماده به گفتگوی فراگیر نیستند. د بین الافغانی مذاکراتو په چوکاټ کې د حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې پر خبرو د حامد کرزي ټینګار داسې مهال دی چې طالبان له افغان حکومت سره د مذاکراتو پر ځای له افغان سیاستوالو سره خبرو ته ترجیح ورکوي. له روان وضعیت او د سولې بنبست نه د وتلو یوازینی لار موقت حکومت دی. د افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انستیتوت وایي چې وسلوال طالبان د حکومت پر ځای له افغان سیاستوالو سره دا سولې خبرو ته ترجیح ورکوي، نو په کار ده چې د دې بنبست د پای ته رسولو لپاره موقت حکومت جوړ شي. دوی وایي په داسې حال کې چې د سولې خبرې حساس پړاو ته داخلې شوې دي، لا هم په ملي او منطقوي کچه اجماع نه ده رامنځته شوی. په داسې حال کې چې د حکومت لخوا د موقت حکومت د جوړېدو غوښتنو پر وړاندې جدي غبرګونونه ښودل کیږي، خود افغانستان د ستراتیژیکو مطالعاتو انسټیټیوټ وایي چې له اوسنی وضعیت نه د وتلو او سولې ته د رسیدو یوازینۍ لار موقت حکومت دی.
په دې انسټیټیوټ کې د سولې ترینوان لاندې یو شمیر ګډونوالو د سولې په تړاو خپل نظریات شریک کړل او ځینو وړاندیز وکړ چې له روان وضعیت او د سولې بنبست نه د وتلو یوازینۍ لار د موقت ادارې جوړېدل دي. حل پایدار بر افغانستان در درازمدت حکومت باشه که ما قدرت را ایسا ایسا به طرف حاشیه ها روان بکنیم، اما در مقطع زمانی از اقل اگر ما دو سه ماه را بسنجیم چون این چیز محتمل نیست. بالاخره راه حل چهارمی چی است؟ راه حل چهارمی توافق روی یک راهکار گذار یا انتقالی برای ادغام شورشیار است که برای این حکومت موقت بکنه میشه. په ورته وخت کې د دغه انسټیټیوټ غړي وایي له طالبانو سره د سولې په دې حساس پړاو کې لا هم د سولې لپاره په ملي او منطقوي سطح اجماع نه ده رامنځته شوې. دوی وایي چې په جګړه کې ښکېل اړخونه ټول له جګړې ستړي دي. طرفین جنگ و خستگی طرفین جنگ، جناب آقای لیدین هم به اشاره کردن، ما باور ما است که بیشتر از اینکه طالبان از جنگ خسته باشن ظاهرا معلوم نشه یا شاید هم باطنا معلوم شوه که پاکستانیا دیگه از جنگ بسیار خسته شدن. په ورته مهال د بهرنی چار وزارت پخوانی سیاسی موین وایي چې افغان حکومت باید د سولې له وروستیو هڅو د تخریب پر ځای ملاتړ وکړي. پروسې سولې روز یک پروسې یک چالش برای نظام است نه برای حکومت. بنان حکومت از تنگ نظری و از اینکه پا فکر سینه خود فراخ بسازه، همه را میتونه جمع کنه، حکومت کلانی کرده میتونه اما تمام خواهی کرده نمیتونه. د سولې په تړاو له اوسني بنبست نه د وتلو لپاره د موقت ادارې جوړېدو غوښتنه داسې مهال ده چې ولسمشر غني تېره ورځ هم د موقت حکومت له جوړېدو سره مخالفت وښود. ولسمشر غني د ځان مستقل ښودلو له لارې غواړي خپل مشروعیت ثابت کړي. دا چارو شنونکي په کنړ کې د ولسمشر غني د چهارشنبه ورځې څرګندونو ته په اشاره چې ګینیدی په امریکایي ټانکونو کې نه دی راغلی وایي چې د ملي یووالي حکومت په خپله د امریکا په مداخله رامنځته شوی او اشرف غني د خلکو له مخالفتونو سره سره د خپلواک په لومړۍ ورځو کې له متحده ایالاتو سره امنیتي تړون لاسلیک کړ. د شنونکو په باور ولسمشر غني دا څرګندونې په داسې حال کې کوي چې په خپله له متحده ایالاتو سره له ټکر نه ځان ژغوري او یو شمېر حلقات په دې تورنوي چې غواړي د ده او امریکایانو ترمنځ اړیکې خرابې کړي. ولسمشر غني چې د چهارشنبه په ورځ کونړ ولایت ته سفر کړی و د رسنیو او قومي مشرانو له حضور پرته د ولایتي ادارې له چارواکو سره یو ځل بیا په دې ټینګار وکړ چې څوکۍ او قدرت نه پرېږدي. غني په خپلو خبرو کې ویل چې له احمدشاه بابا نه تر حامد کرزي پورې یو او بل د څوکۍ پر سر سره ووژل او دا یوازینی کس دی چې د خلکو په ارادې راغلی دی. یو شمیر خلک د ولسمشر دغه څرګندونې تاریخ او د افغانستان بنسټګر احمدشاه بابا او نورو پخوانیو واکمنانو ته سپکاوی بولي. له احمدشاه بابا نه تر کرزي صاحب پورې په څوکۍ باندې څه ونه کړل. ورور ورور ملک، پلار زوی ملک، یو بل سره د تره زامنو منځ خو بېله غورته توربور وایي. اول وار د تاریخ د افغانستان کې د ولس په ارادې باندې زه راغلم. زه خو امریکایي ټانکونو باندې نه یم راغلی، ما کوم امریکایي باډیګارد درلوده؟ د چارو شنونکي وایي چې ولسمشر غني په دا ډول څرګندونو سره غواړي ځان او خپل حکومت مشروع ثابت کړي. په داسې حال کې چې له امریکایانو سره یې د واک په لومړۍ ورځو کې امنیتي تړون لاسلیک کړ او هغوی ته یې د شپنیو عملیاتو او هوایي بمباریو چې پخوانی ولسمشر پرې بندیز لګولی و بیرته اجازه ورکړه. ولسمشر په تیرو ټاکنو کې د خلکو ټولې رایې پرېښودې. هغه وخت کې زه د شکایتو کمیسون رئیس وم، زموږ کمیسون ته یې هغه وخت کې راتګ پرېښوده، لاړه د امریکایي سفارت ته، هلته یې خپل مشروعیت وغوښته. راتلونکي حکومت جوړښت ټول امریکانو پورې مربوط دی، یعنی هغه د جانکیری له خوا ته نه جوړ شوی نظام دی. دا چې ولسمشر وایي په ټنګ نه یم راغلی رښتیا وایي، اما دا چې د جانکیری په اوګو راغلی دا یو واقعیت دی. په افغانستان کې چې هر څوک راځي د سره څخه تر پایه پورې، هر څوک چې راځي زه په دې باندې ډېرې کینې نه یم، ځکه چې امریکا دلته موجوده ده، د امریکا نظر او د امریکا څه تاثیرات به موجود وي، په دې سړی نشي کولی. د شنونکو په باور ولسمشر غني دا څرګندونې په داسې مهال کوي چې نوموړی د خپلې راتلونکي د خوندیتابه په هدف خپله له متحدو ایالتونو سره له ټکره ځان ژغوري او یو شمېر حلقات په دې تورنوي
چې غواړي د دا او امریکایانو ترمنځ اړیکې خراب کړي. په کونړ ولایت کې د ولسمشر غني پر څرګندونو نیوکې داسې مهال دي چې د کونړ ولایت قومي مشرانو او د دغه ولایت خبریالانو هم نیوکې کړي چې ولسمشر غني له دوی سره له لیدو کتو پرته کابل ته ستون شوی دی. ولسمشر غنی وای چې د ولسمشر ټاکنې به په ټاکلې نیټه ترسره شي. ولسمشر د پنجشنبې په ورځ د انتخاباتي کمیسیونونو له نویو رئیسانو او غړو سره په یوه کتنه کې چې اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله عبدالله هم پکې ګډون درلود وویل چې حکومتي ادارې پر خپل وخت د ټاکنو ترسره کیدو لپاره بشپړ تیاری لري او باید په ټاکلي وخت ترسره شي. ولکېږي ولسمشر له کمیشنرانو غوښتنه کړې چې د هوت میاشتې تر پایه پورې ولسي جرګه تکمیل کړي او تر لوی جرګې وړاندې د نوې ولسي جرګې پرانستلو ته زمینه برابره شي. د نوې پارلمان د پرانستل کېدو په صورت کې امکان دی چې د کابل، غزنی او کوچیانو حوزې پخواني وکیلان چې نتایج یې نه دي اعلان شوي د بیا انتخاباتو ترسره کېدو پورې د ولسي جرګې په غړیتوب ومنل شي. په بلخ ولایت کې له تیرې یوې اونۍ راهیسې د لویو موټرو چلوونکو اعتراض کړی دی. دوی وایي چې حیرتان بندر کې بار موټر له میاشتو راهیسې ولاړ دي او که دغه سیستم نوبتي نشي خپلو اعتراضونو ته ادامه ورکوي. خو د بلخ ولایت د سوداګرۍ خونه او سوداګر وایي چې یو شمېر مافیایي کړۍ په دغه ولایت کې د سوداګریزو چارو د برمتې هڅه کوي. د بلخ ولایت په حیرتان بندر کې لسګونه موټر چلوونکو په دې بندر کې د تجارتي توکو د انتقال سیستم د نوبتي کېدو غوښتنه وکړه. موټر چلوونکي وایي چې لا هم په حیرتان بندر کې د دوی اعتراض روان دی او اعتراض یې وروسته له هغې پیل کړ چې سوداګرو به له موټر چلوونکو سره د مور او میرې چلند کاوه. دوی وایي چې د دغې بې عدالتۍ د پای ته رسېدو په خاطر باید حکومت او مسؤولې ادارې لاس په کار شي. مشکل دا اینجاست که تاجر 18 روز است که امروز 18 روز است که بارش در پشت موتر ما است. هیچ جلب توجه نمیکنه که بار ما پایین کنه. این ظلم است. ما رون میخواهیم، عدالت میخواهیم، برادری میخواهیم، برابری میخواهیم. په ورته وخت کې یو شمیر سوداګر د حیرتان مزار لوی لارې د موټر چلوونکو اعتراضونه د مافیا کړیو په اشاره پیل شوی بولی. سوداګر وایي چې د آزاد بازار د قانون له مخې هر سوداګر حق لري په هغه موټر کې خپل توکي انتقال کړي چې ګټه یې وي. تجارت در افغانستان مطابق پالیسی بازار آزاد استوار است که ترانسپورت هم از بخش های مهم اقتصاد می باشند. گناه هم باید از امی شامل همی پروتامی باشند که از امی پیروی بکنند. اما حرکتی که اینا انجام دادن کاملا خلاف قانون است. ایج نهاد و ایج تاجر و ایج کسی خلاف حرکت قانونی قرار گرفته نمی تونند. اما شما دقیقا ارزیابی بکنین حرکتشون خلاف قانون است، خلاف پالیسی بازار آزاد است. د بلخ د سوداګری خونی مسولان وای چې یو شمیر فرصت طلبه کړی بلخ کې د سوداګریزو چارو د یرغمل کېدو هڅه کوي. د بلخ د سوداګری خونی اجرایی مدیر وای چې یو شمیر کسانو د موټر چلوونکو له نوم څخه په استفادې هڅه کړې چې غیر قانوني غوښتنې په سوداګرو ومني. اضافه تر از یک هفته میشه که تاجرای ولایت بلخ، تاجرایی که از طریق بندر حیرتان واردات دارن، توسط یک تعداد از استفاده جویا، کسایی که به نام دریور میخوان سود ببرن، منفعت ببرن، خواستهای فراقانونی را پیش کردن، اینا میخوان راوند و نوبت بسازن در حیرتان که نه در قانون است. په حیرتان بندر کې د موټر چلوونکو اعتراضونه داسې مهال دي چې د افغانستان په یو شمیر نورو ګمرکونو کې هم له ورته ستونزو شکایتونه ډیر دي. ولسمشر غنی د یو فرمان له لارې اسماعیل میاخیل د ملي راډیو تلویزیون د رئیس په توګه ټاکلی. ولسمشر غنی په خپل فرمان کې ویلي چې دغه ګمارنه د ملي تلویزیون د چارو د ښهوالي په هدف کیږي. اسماعیل میاخیل له دې وړاندې له بی بی سي پښتو څانګې سره کار کاوه. بهرني خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم خراغلاست. د پاکستان پخوانی ولسمشر پرویز مشرف ومنله چې پاکستان په تیر کې جایش محمد ډله د هند پر خلاف د بریدونو لپاره کارولې ده. مشرف چې په 1999 کال کې
د نواز شریف پر حکومت له پوځي کودتا وړاندې د پوځ لوی درستیزو په یو تازه مرکه کې ویلي چې په هند بریدونه به د پاکستان د پوځي استخباراتو ادارې آی سازمانول. پرویز مشرفه هند هم پاکستان کې د ترهګریزو ډلو په وسیله بریدونه کول او اندې په خپل هم دوه ځله له همداسې بریدونو روغ وتلی دی. جایش محمد جلا چې کشمیر کې بریدونه کوي واقتا د مشرف له رسیدو یو کال وړاندې د مسعود اظهر لخوا رامنځته شوه. د ډلې تیره میاشت یو ځل بیا کشمیر کې پر هندي ځواکونو د یو خونړي برید مسؤلیت ومنه چې هند په ځواب کې د پاکستان خاوره کې د ډلې مرکزونه بمبار کړل. ریپورټونه وایي پاکستان په تیرو څو ورځو کې هند سره د راپورته شوي کړکیچ او نړیوالو فشارونو د کمولو لپاره لسګونه مدرسې تړلې او تر سلو ډېر کسان یې نیولی دي. اسرائیل او پر ایران د امریکا لخوا د لګیدلو بندیزونو عمل کېدو لپاره د خپل پوځي ځواک کارېدو ته چمتووالی وښود. د اسرائیلو صدر اعظم ویلي د هیواد سمندري ځواکونه چمتو دي چې نړیوالو اوبو کې د ایران پر تیلو د بار بیړیو د تګ راتګ مخه ونیسي، خو نړۍ هم ورسره باید همکاري وکړي. هغه حیفا ښار کې سمندري ځواکونو د وی جوپې د فراغت غونډه کې ویل چې تهران د امریکا له بندیزونو څخه د ځان ژغورل لپاره په سترو او کوچنیو بیړیو کې تیل قاچاق کوي. امریکا تر اوسه ځینو هیوادونو ته د ایران د تیلو په صادراتو بندیز نه دی لګولی او د ایران حکومت وایي که امریکا داسې ګام پورته کړي نو دوی به په غبرګون کې هرمستنګۍ وتړي. دا ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان وایي هیواد د امریکا غلام نه دی چې د وسلو د پیرلو لپاره ترې اجازه واخلي. اردوغان د ترکیې تلویزیونی چینل سره په مرکه کې د واشنگتن لخوا ترکیې ته د روسیې څخه د پرمختللي دفاعي سیستم د نه پیرلو خبرداري ته په اشارې سره ویلي مسکو سره یې تړون وروستی کړی او په هیڅ صورت به ترې ونه ګرځي. انقره غواړي مسکو څخه د هوایي دفاع پرمختللی S-400 سیستم وپیري، خو واشنگتن وایي که ترکیه دا کار وکړي بندیزونه به پرې ولګوي. S-400 دمګړۍ د نړۍ په کچه د هوایي دفاع تر ټولو پرمختللی سیستم ګڼل کیږي او روسیې ترکیې د دغه سیستم په تړون کې دا ژمنه کړې چې د 1500 سیستمونو له راوتلو وروسته به پر دغه هیواد پلورلي سیستمونه هم نوي کړي. ګران لیدونکو، د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیه مو مننه، تر بیا مو علامه شه.